یو خبره کلی وا وی زب کوشش کوم چې چا د قوم سره زیاتې کلی دی چې چا قوم او ملک لوټلی دی وی زب دې ته لاس اچوم او وی دا ټول به ماته یو ډبلی کیږي وی دا د ټول یو ډبلی شي خو چې قوم ما سره ای وی زب د انشاءالله د دوی سره د دې د قوم د یوې یوې روپۍ حساب کوم او هر څه به تېر وړم هم په دې قوم او په دې ملک به لګي نن هغه خبره رښتیا ده خو د قوم نه مونږ دلته ملرو چې تاسو به د عمران خان سره ودرېږئ او انشاءالله دا ملک او قوم به د هغه په قیادت کې ترقي کوي انشاءالله مرګرو وخت په زیات نه لم مشران به خبرې کوي خو په دې موقع زه د خورشید خان عمرزی د هدایت خان عمرزی د ارشد خان عمرزی د ولی محمد خان او د نورو ډیرو مرګرو د ګڼو مرګرو چې نن په پی ټی آی کې د شمولیت اختیار کو شیرامان خان چې د ظهور خان رور دی زما د ترور زوی دی ظهور خان به نن په دې موقع و خو بیمار دی هغه په هسپتال کې دی نو زه د دوی شکریا ادا کوم او نن زه په حقیقت کې په دې شمولیت د زړه نه خوشحاله یم او دا تسلي ساتی مرګرو چې زمونږ او اتفاق او اتحادی نو انشاءالله چې څنګه غونډه صوبا ګټلې شوې ده او د حق اواز یې کړی دی انشاءالله چارسدم په ښه د عمران خان شوه او په ښه د پی ټی آی شوه انشاءالله پاکستان تحریک انصاف تیز آواز وکړئ یار څه کوې پاکستان تحریک انصاف قائد عمران خان قائد عمران خان پرویز خټک صاحب اسد قیصر صاحب شوکت یوسفزی صاحب او خاص کر فضل محمد خان شکریہ مرګرو انشاءالله چې دا کاروان به روان وي مون چې کوم پی ټی آی چارسدا ده مونږ به دا خواري عمده قشن جاري ساتو او مونږ به داسې ګڼو چې څنګه الیکشن کمپین وي په چارسدا کې الحمدلله مونږ خواري نه ده پرېښې عمده قشن خواري به جاري وي مونږ به د دې قوم د دې ضلع خدمت کوو اخره کې به زه عزیز الله خان ضرور یاد کم ځکه چې دا ما اکثر لیدلی چې داسې یو مضبوط خلک پاټۍ ته راځي د هغې حلقې خلک چې چا پکې الیکشن ادا کړي هغوی اکثر هغه شی نه خوښوي زه عزیز خان ته په دې باندې خراج تحسین پیش کوم چې هغه ته ما ووې مې د ارشد دي کورنۍ پی ټی آی ته راځي هغه ما ته وي د دې نه به ښه خبره کموي او د دې نه لویه خبره کموي او د دې لپاره به د پی ټی آی نه لویه کامیابي کموي نو مرګرو زه خپلې خبرې راغونډوم او باقاعده زه دعوت ورکوم چې ولی محمد خان هم راشي په سټیج په پی ټی آی کې د خپل شمولیت اعلان وکړي او دغه شاغ ارشد خان هم ډېر عزتمند شه ډېره مهرباني.